ملګرو امید دربل چې تاسو په ټول ټیک ټاک رو او سه ختمان دی خام ملګرو نه ویډیو هغه ملګرو د پاره دا کم ملګری چې یوټیوب چینل ساس کړه یوټیوب چینل باندې ویډیو اپلوډ کړي هغه له تمنل سازو لوچل نه ورته چې یار تمنل په ویډیو باندې لګي څنګه او سازه به څنګه نو هغه مکمل طریقه برته تاسو په دې ویډیو کې هم دا ویډیو را سره کمپلیټ وګوره سکپ وای ما خاجی نو تاسو پر سکرین باندې یو اپ کم دا اپ په تاسو ته ریکوایرډ وی دا په پلی سٹور باندې اویلیبل دی تاسو ایزیلی ډاونلوډ کولای شئ دا کې نو اپ جی دا کې نو اپ په تاسو پلی سٹور نه ډاونلوډ کړئ او سو ایزی په سکندو کې به تاسو خپل تمنیل سازو لشي تاسو په ویډیو کې لایو خیم په دې بم کلیک کو تاسو اوس خیم چې د کې سوم ډیر ټیمپلیټ موږ سره پرتی دی تمنیل چې کوم تاسو خوخي سره په سلیکټ کوي او خپل ریکوایرمنټ مطابق ایډیټینګ پکې کوي حجی تاسو کتے شي د اپ ما سره اوپن شو کمپلیټ او دې کې تاسو بالکل تاسو تمنیل ته برابر شي لاندې کته ان یوټیوب تمنیل په دې یوټیوب تمنیل کې دا تاسو تخکاری دا یوټیوب تمنیل په دې کې دا ټیمپلیټ پرتی دی چې کم ټیمپلیټ تاسو خو خي د خپل ریکوایرمنټ مطابق هغه سلیکټ کړئ او په هغه باندې ایډیټینګ وکړئ ما دا سلیکټ کوم تاسو د مخې نیٹ دوم مسلو شیئر کو ما نو تاسو تاسو کته چې تاسو د مخ د ایډیټینګ کوم دا دی سٹارټ شو ما اینه په دې پورشن کې لیکم هاو ټو ایډیټ یا هاو ټو میک ایڈیٹ میں لاندې کلک کو اوس ورته ګورې جی دلته دې لیکم هاو کیو لیکو دا کم چې لاندې بر دا بیک گراوند ته ته کاری خدا ایڈیٹ کول غواړې ان تاسو خدا هم ایڈیٹ کولې شي ګورې ورته سیمپل تاسو پر دې کې هم ایڈیټینګ کولی شي مخکې وروسته بوتلی شي صحیح ده نو صحیح شو ہاں جی دا سیدا تاسو مکمل چې ایډیټینګ کول غواړئ نو تاسو به کېدی کې ایزیلی کولی شي صحیح شو دا نه پس تاسو داسې کول غواړئ دا اپشن تاسو ته ښکاري دا په دې به کلک کړئ او دا به تاسو ته ډاونلوډ چې تاسو ګیل رایته